ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. ساء دير بد مثلا القوم الذين مثال دا أغا خلق كذبوا بآياتنا تدرغ جنگاني زمن آياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون وپخبلوا زانونو بان دي ظلم كي پایات کې الله وایي چې دا څه مثال نه دی چې ما د دې مولا مثال د سپی سره ورکړي. دا بد مثال دی. من يهد الله فهو المهتدي، چاته چې الله هدایت وکړي نو د هدایت ومند. او من يضلل او څوک چې الله یې بې لارې کړي فاولئک هم الخاسرون، همدغه کسان دوی تاوان والا دي. هدایت به الله کوي. ګوره دا مولاو سرد علم سرد مولای توب سرد کتابونو الله و تسپی ویل، پس الله بلارک الله و ته هدایت ونک. ولقد ذرانا لجهنم، یقینا من پیدا کړی دی د جهنم د پار کثیر من الجن والانس دیر پیریان و انسانان. لهم قلوب دا غوی زلون اشتلا يفقهون بها، نپویگی پا دی زلونو باندی بها پا دی زلونو باندی حق پی پا حق نپویگی. ولهم اعینون دا غوی سترگشتلا يبصرون بها، نوینی پا دا غسترگو باندی حق لرا. ولهم آذانون او دوی غوگونم شتلا يسمعون بها، ناوری پا دی غوگونو باندی حق لرا. اولائک کل انعام دغا کسان پشانت دا سارو دی، بل هم اضل بلکه دا اغوینم دیر بدتر دی. اولائک هم الغافلون، ام دغا کسان دا دین نغافل و بیپروا دی. اوز دسی مولیان چکل دنیا پرست شدا بچر تزی اللہ وی جهنم دا پار ما دیر خلق پیدا کردی دی. ارسوک پیریان انسانان زور ولم زړه بیوی خو په زړه باندی حق نپیجنی، سترگی اشتا خو حق ونه لیده، وگون اشتا حق وانه ورده. نو دا زناورو پشانته مخی و تا سپی ویلی، سپی که دیر خیرو ندی، سوکی داری کئی، وفاداری کئی، مالک ساتی، دیر خیرو نپکی دی. وس اللہ وی دا سارو پشانته ده، دا سپی نبتر ده، دا خنزیر شد، دا غواغوی شد، دا خر شد، دا زناور تی جور شد. نو صلی اللہ دوم را خفا دیده دوینه وی بل هم ادول بلکه ده زناورون هم دیر بیلاری دی. زناور حیوانات خپل گتا خپل تاوان نفع و نقصان ده زرر زی و ده فیدی زی پی جنی او ده خلکی نپی جنی. او ده اللہ ده دین الغافلون زان پا غفلت کی واچو، ده دین بانی پروام نشت بی پرواشو. ولله الاسماء الحسنى، خاص ده اللہ ده پار دی نمونا خیستا، فدعوه بها دا اللہ نا دعاو غواری بها پا وسیل دا دغا نمونو. وذرو الذین اپرید اغا کسان یلحدون فی اسمائه، چو کوگوالے کئی دا اللہ پا نمونو کی سیج زونا زردے چدوی تا ببدلور کڑی شی ماکانو یعملون دا اغی چدوی کم عمل کڑی دے. د الله رب العالمین نمونه راوړي، د الله ډیر نمونه شته. د الله نه د هغه نمونه په وسیله باندې دعا وغواړي. په قران کې او په حدیثو کې د الله ډیر نمونه راغلي. یو حدیث کې د سرازي د الله نه ننوي یو کم سل نمونه دي، چا چې یاد کړل دا سړی جنت دي. الله الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار، دا نمونه د دې په ذریعه باندې دعا غواړه. دعا کې د سوا یا الله، یا رحمان، یا رحیم، یا ملک، یا قدوس، یا سلام، دا دعا وسره قبلیږي. دې ته وایي وسیله، د الله د نومونو وسیله تا په دعا کې پیش کړي. پرېږدئ هغه کسان چې د الله په نومونو کې کوږوالی کوي، د الله په نومونو کې چې څوک کاږه روان دي دا پرېږدئ. د دې څه معنا ده؟ د الله نومونه نه مني، د الله په نومونو کې تاویلونه کوي. الله وی ید دا وی قدرت معنی ده. الله استوا علی العرش په عرش برابر دی، دا وی استولا په عرش غلبه حاصله کړی. د الله لپاره رحم راغلی دی، دا غینه انکار وکي. د الله لپاره غضب راغلی، دا غینه انکار وکي. دم د الله په نومونو کې کوګواله دی، چې الله ته داسې نومونه علی چې الله او رسول نه دی ویلي، هغه نومونو نه به ځان ساتو.
چه الله و رسول ندی ویلی لکه انگریزان گارد وی مای گارد او مای گارد گارد دا الله پو نمونو کی نشته یادگه شانتی خداون دا فارسی لپس ده خدای تعالی خدای پاک خدای خلای پاک او دا سی چختن نور بم دا سی نمونه ای دا اری جبی والا خپل خپل نمونه دی دا نمونه با منگ او تاسو دا اللہ دا پارا ناولو دا دینا بزان ساتو کلن اکل دا پوی دا پارا تویل شد دا مثال پتور الہ لفظ راغه نو الہ عوام نو پیجنی چی الہ ستوی تا با ماناو که خوده زکا خوده پیجنی خود خوده دا لفظ با دیر نی استعمالو زمان پی جب عدد تا زمان پا معاشره که دا تکی دیر دی که چاوی ویلی کافر کی گی نه گنانگاری گی نه خود خوده پزی اللہ ولی نوایو چی قرآن کی راغ لینی رب ولی نوایو چی قرآن تی ڈک دی رحمان ولی نوایو چی قرآن تی ڈک دی خدای بنده جوړ کړی دی خدای دا چا جوړ کړی دی د خدای دا نوم بنده جوړ کړی دی او الله دا خپل نوم په خپل ایښی دی د بندګانو نومونه به پرېږدو خدای مالک ته وایي دا د مالک معنی د مالک یوم الدین معنی یې دا ده خدای د ښځې خاوند ته څه وایي خاوند الله ته هم خاوند وایي مالک د کور د دې کاله خاوند څوک دی خلک وایي کنه مالک یې څوک دی د دې گاڑی خاوند څوک دی یعنی د دې گاڑی مالک څوک نو د خدای معنا دا د معنا د مالک دا صدا د مالک معنا دا خو هر ټیم بدانه استعمال دی په دعاګانو کې بیا الله وایا رب وایا اوس لکه د رسول معنا مونږ څه کو د نبی رسول نبی پیغمبر پیغمبر په حدیثو کې شته دا لفظ شته فارسی لفظ دی خدا پیغمبر د نبی معنا ده نبی څه معنا خبر راوړون کې پیغام برد پیغام راوړون کې نو د الله د پاره به هغه نومونه وایو چې کوم الله او رسول ویلی دي د ځان نه نومونه به نګدو خدای لفظ به ډیر نه استعمالو زمونږ مولیان بازی لګی الله به توا نه وري ټول تقریر کې به خدای پاک ویلی او خدای پاک داسې فرمایي یم اولی سبته خو عالمی ستا په خوله باندې د الله عز وجل الله رب العالمین الله تعالی نوم مزه کوي خدای پاک پرېږده خداوند پرېږده خدای پرېږده دا د بندګانو نومونه دي د دې نه ځان ساتل پکار وممن خلقنا امه د الله په نومونو کې بل الحاد دا دی چې د الله سره په نامه کې بل څوک شریک شي د الله سره په نامه کې شریک جوړول شریک دی ته وایي اوس د الله نوم راوالي نعوذ بالله د الله نوم او بنده لې ورکي لکه رحمان اوس رحمان ته وګوره دا د الله نوم دی خو دا د الله خاص نوم دی دا به بنده له نه ورکوو رحمان بابا به نه وایو د هغه خپل نوم هم عبدالرحمن دی اغه ویلم دی په یو شعر کې ما رحمان ته چې رحمان وای کافر دی زه رحمان د خپل رحمان عبد الرحمن ما دا ویل خو خپل بیا په ډیرو ځینو کې ځان ته رحمان ویلې دی نه رحمان نوم رحمانه رحمان خان رحمان جان رحمان الله دا نومونه غلط دی د الله صفت خاصه ده عبد الرحمن کیدا غلام الرحمن کیدا شنو منا کیدا نو الحاد د الله په نومونو کې دا ده چې د الله نوم بنده ته بنګدو بعض نومونه د الله او د بنده شریک دي هغه جایز دي لکه رؤوف او رحیم دا بنده ته کې غوستل شي د انسان نوم دی رحیم صحیح دی رؤوف نوم دی له صحیح ولی پیغمبر علیہ السلام پا بارکی ویلی وکان بالمؤمنین رؤوفا رحیما پیغمبر رؤوف و رحیم دے اس لکا بنده تا مالک ویلی شی مونگ طول مالکانی تا دخپل بدن مالکی یا دخپل موبایل مالکی یا دخپل کور مالکی زد دخپل مالکی مالک اللام دے بندم دے بعض نمونو کی لبزی اشتراک شتا بندم عالم دے بنده تا سوی عالم او اللام عالم دے اللہ عالم الغیب دے خو بیا د بنده علم جدا دی د الله علم جدا دی وممن خلقنا امه
او دا اغا چانا چه منگ پیدا کردی دی امتونی وڈلشتا یهدون بالحق چه حق بیانی و بهی عدلون و پدی بانی فیسلیم کئی تر قیامت پوری بای وڈل پا حق ولاری دا اللہ وعده دا بدی مخلوق کی بدس دلوی چه پا حق با ولاری پا حق با فیسلی کئی نبی علیہ السلام فرمائی لا تزال طائفة من امتی زما امت کی بای وڈل پا حقی پدې حق به غالب وي په حق به روان وي دشمنان به دوی له ضرر نشي ورکولی خلک اوس وایي که نه چې یاره بس دا ټوله دنیا غلطه شوې ده او ټول خلک بې دینه دي او د چا ومنو یوه ډله به خامخا په حق وي په حق به روان وي دشمنان به دوی له ضرر نشي ورکولی یعنی دشمن به ډېرې خو دوی به پکې حق پرستی والذین کذبوا بآیاتنا هغه کسان چې دروغجن ګڼي زموږ آیاتونه سنستدرجهم زر دې چې په دمه دمه به موږ دوی لره راونیسو من حیث لا یعلمون د هغه ځای نه چې دوی به نه پوهیږي په آیات کې الله رب العالمین هغه چا ته دمکی ورکوي چې حق نه مني قرآن نه مني سنستدرجهم الله وایي زه په دمه دمه رانیسم استدراج دې ته وایي چې یو انسان ته ته چل واچې د رانیولو چې لکه راځه څه درته نه وایم دا واله راشه څه درته نه وایم دا واله چې خو دې خواته رانږدې شو د دې سټ نه راونیسي دې ته وایي استدراج الله موږ په استدراج رانیسي او ظالمان په دې طریقه رانیسي سره د کفر سره د شرک بې دیني بچی پیدا کیږي دا برید ته وایي زه خو دیندار یم مال ډېرېږي وایي زه دیندار یم عزت ډېرېږي د دنیا حیثیت ډېرېږي مزو کې دی خوشحالۍ کې دی بیماری پې نشته دی تکلیف پې نشته الله دا هر څه ورکی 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 دی په دې ګناهونو کې مبتلا دی ناڅاپه راوپرځي چې ته مړ شي قصه ختم د توبې موقع میلاونه شوه د جړا موقع میلاونه شوه د استغفار موقع میلاونه شوه د ذکر موقع میلاونه شوه د کلمې بې کلمې د دنیا نه بوسي الله کافران داسې په دمه دمه رانیسي استدراج پوړو ته وایي سړی چې د چت ته خیږي نو په پوړو په دمه دمه یو پوړی سټپ بای سټپ بخیږي په پوړی پوړی بخیږي الله کافران دې په پوړی پوړی په دمه دمه رانیس پته مو ته ونه لګي و املی لهم الله فرمایي زه دوی ته مهلت ورکوم ان کید متین زما رانیول ډیر کلک دی الله چې څوک راونی بیا ته خلاصېدلې نشي والله چې دا ټوله دنیا راجمه شي دا ټوله دنیا او چې الله یو کس رانیولی دا تی نشي خلاصول چې د دنیا روپۍ د ده سری چې دا میلیونونه روپۍ وسری اربونه وسری خو چې الله یې ناجوړه کړي روپۍ نشي خلاصول پروت یې اوړي راوړي روپۍ شته ډاکټران شته اسپتال شته او نخه کېږي الله چې څوک راونیسي څوک بهیې ته خلاص کړي اولم یتفکروا الله وی دا خلق فکر نه کوي سکته ده لږ سوچ په کار دی په دې خبرو کې ما بصاحبهم من جن نشته د دوی په دې ملګري باندې چې پیغمبر علیه السلام دې سلیوانتوب ان هو الا نذیر مبین نه دی دا مگر یره ورکی ښکارا د نبی علیه السلام رسالت او منکرینو ته زجر تاسو لږ فکر وکړئ پیغمبر ته صاحب ویل ستاسو ملګری دی ستاسو خیر خوا دی تاسو دپاره جنت غواړي لږ فکر وکړئ د کې لیونتوب شته دماغ خراب دی نه ذهني بیمار دی نه اولم ینظرو آیا دوی نه ګوري فی ملکوت السماوات والارض او بادشاهی د اسمانونو او د ځمکه کې وما خلق الله من شیء هغه چې الله پیدا کړی دی هر یو شیز لره وان عسى او په دې خبره کې د خلکو ګوري چې کېدای شي ان یکون قد اقترب چې وی را نږدې شوي اجلهم د دوی نیټه فبأي حدیث بعده یؤمنون په کومه خبره به د قرآن نه پس ته دوی ایمان راوړي بل زجر الله وی دی اسمانونو او ځمکه کې لګو ګوري الله څومره مخلوقات پیدا کړي دي ستاسو نیټه به کې دی شرانیز دي نیټه نه مراد د مرگ نیټه یا د قیامت نیټه فبأي حدیث بعده یؤمنون په کومه خبره به د قرآن نه پس ته داخله کې ایمان راوړي اے چې قرآن یو سړی ونه مني د قرآن نه نصیحت وانلی قرآن نه هدایت وانلی قرآن په اثر ونه کی دنیا کې نورې خبرې د چا دي چې سړی ته هدایت نورې د چا خبرې چې د انسان زړه په نرم شي د هیچا خبرې هم نشته من یضلل الله فلا هادی له څوک چې الله یې بې لارې کې نشته د ته لاره ښودونکی ویذرهم فی طغیانهم
الله بدوی پریدی پا سرکشیو کی عمهون پریشان الله چیو سڑے بیلاری که طول عمر با پریشان او سرکش گرزی یسألونک عن الساعة تپوس که استان پا بارا دا قیامت کی دا قیامت پا بارا کی تپوس کی ایان مرساها کلبی ودر دل دا قیامت قل ورتوا انما علمها عند ربي علم د قیامت زما د رب سره ده لا يجليها نراخ کار کوي دی لره لوقتها په خپل وخت کې الا هو مگر دغه الله به راخ کار کوي ثقلت في السماوات والارض درنه د غورس په اسمانونو والا او پزمک والا او باندې لا تاتيكم نبرازي تاسو ته قیامت الا بغته مگر ناساپا يسألونك تپوس کا استانك انك حفي عنها گویا کہ تت تلاش کہ ان کے قیامت مبارک قل ورتو انما علمها عند الله علم د قیامت الله سره دي ولكن اكثر الناس لا يعلمون لیکن ډیر خلق نه پويږي د قیامت مبارک بدوی تپوس کو کافرانو د تپوس دې د پاره نه کو د مکه کافرانو چې قیامت شته دی او مونږ یې منو او تیارې ولو کو تپوس په کو چې کله برازي نه منه نبی علیہ السلام ته ویلې چې ستاسو قیامت خورانه قیامت به د کله راځي د مسخرو د پاره د ټوکو د پاره به دا تپوس کو چې قیامت به کله ایان مرساها کله به قیامت ودریږي ورته وایا علم د قیامت د الله سره دی لا یجلیها لوقتها لام په معنا د فی نراخ کارا کئی قیامت لوقتها فی وقتها پا خپل وقت کی الا هو مگر اللہ بے راخ کارا کئی جو وقت کل پورش اللہ بے راخ کارا کئی و قیامت بختتن ناسا پر ازی او دا قیامت دا ورس پاسمانون و پزمک والاو بانی با دیر درانا ورسی نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی دا خلق تانا دسی تو پوسونا کئی دا قیامت لکه ته چې تلاش کې تا ته چې پته یې هر وخت به نبی علیه السلام له کافران راتلل او ته به ویلې قیامت کله دی نو نبی علیه السلام خو هېڅ تلاش نه کوي نه عالم دی نه ورته پته شته چې تاسو د ده نه تپوسونه کوئ علم د قیامت صرف د الله سره دی قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا ورته ووایه زه اختیار نه لرم د خپل ځان د پاره نفع د هیڅ فایده ولا ضرر نه د ضرر لري کول الا ما شاء الله مگر هغه چې وغواړي الله ولو كنت اعلم الغيبه کچرته زه پویدلې په غیب باندې لست اکثر تو من الخير نو ډیر به می جمع کړي وې ځان ته خیرونه او فایده وما مسني السوء ما ته به نه را رسیدلې هیڅ تکلیف ان انا الا نذير نئی مزم اگر یر ورکوم و بشیر و زیر ورکوم لقوم یؤمنون دا اغا قوم دا پالا چی ایمان روڑی مخ کیوی لی دا قیامت ما تا پتا نشتا اوس نبی علیہ السلام وی دا قیامت خو پریدا اخو لری خبر دا دا زان دا پارا دا نفی او دا ضرر اختیار نلرم چی زان لفیدر آولم او دا زان نزرر لری کما پیغمبر سره دومره اختیار نو چې ځان نه تکلیف لري کې اختیار سره وي نو په بدر کې په احد کې به ځان نه تکلیف لري کړه ک نبی علیہ السلام سره د تکلیف لري کولو اختیارات وې مرګ به پینې راتلې د مرګ سختۍ به پینې راتلې بیماری ده بنا نا جوړه کې ده بنا خوګې ده بنا راغورزې ده بنا ولګه به پینې راتله الا ماشاء الله استثناء منقطع لیکن سچ اللہ اغواڑی اقا کیجی کزا پا غیب پوی دل دوی راولا گی دل ویول پا غیب خوب پوی گی پیغمبری وینا پا غیب ام نپوی گم چا اللہ را تا نی ویلی زپی نپوی گم ولی کپا غیب پوی دل دیر خیرون او فیدی با میرا جمع کرده وی زکا چیزا پا غیب پوی دل اغه شیز به میغستله چې دی کې میګټه ده اغه زیاته بتلم چې دلته میګټه ده اغه تجارت به میکوله بس دی کې میګټه ده راته پته به ود مخ کنه
اغا خلق سره به تعلق جوړولې چې را خلق ما منی ما ته به مخکې نه پته لګېدله بل به ما ته تکلیف نه را رسېدلې اے که نبی علیہ السلام په غیب پوېدلې طائف ته به لاړوې نبی علیہ السلام طائف ته ځکه لاړه چې خلق به پناه راکړي خلکو په کاڼو ویشي په غیب نه پوېدل که نبی علیہ السلام په غیب پوېدلې احد ته به وتلې وې او یا ملګري ته شهیدان شو ویلې به نه وځو ولی ما ته پته لګي موږ نه ملګري شهیدان کېږي که نبی علیہ السلام په غیب پوېدلې احد ته به وتلې وې غاښونه مبارک پکې مات شو سر مبارک پکې وینې شي حمزه پکې شهید شي دا تکلیفونه به ورته نه رسېدلې کنه د پیغمبر دوه کار دي نه په غیب پوهېږي نه ورته د قیامت پته شته نه په لاس او اختیار کې نفع او نقصان شته دوه کار دي نذیر خلکو له یره ورکوي د قیامت او بشیر مؤمنانو له زیره ورکوي د جنت هو الذی خلقکم الله هغه ذات دی چې تاسو یې پیدا کړي یې من نفس واحده د یو جنس د یو نفس نه وجعل منها زوجها او پیدا کړی ده د هغې نه بیبي د هغه لیسکن الیها دې دپاره چې سکون حاصل کی آرام حاصل کی د خپلې بیبي ته فلما تغشاها ار کله چې پټه کړه هغې لره حملت حملا خفیفه حمل واغسته حمل سپک فمرت به تله راتله به د دې حمل سره دا زنانه فلما اثقلت ار کله چې درنه شوه په حمل دعو الله خزی و خاون دوانو دعا کوله د الله نه ربهما چې رب دې د دوانو لئن آتیتنا که چرته موږ ته دې راکه صالحا نیک او روغ بچه لنکونن من الشاکرین شوبه د شکر گزارونه فلما آتاهما ار کله چې الله دې دوانو ته ورکه صالحا روغ موټ بچه جعل له شرکاء جوړ کړل د الله سره برخداران او خدایان شریکان فیما آتاهما په هغه بچی کې چې الله دوی ته ورکړو فتعالى الله نو چت الله عما یشرکون د هغې نه چې دوی شریکی د الله سره الله هغه ذات دی چې تاسو یې پیدا کړی د یو نفس نه نفسوکو آدم علیه السلام د هغه نه ښځه پیدا شو ګوره آدم علیه السلام د څه نه پیدا شو د خاورې نه خو الله به داسې کړی وی چې د خاورو نه به دوه کسان جوړ کړي یو به آدم به یو به هوا وه دواړه به د خاورو نه جوړ کړي وي یا به ورته هوا د ونې نه راایستلې وې یا به د یو کاڼې نه ورته راایستلې وې نه آدم د خاورو پیدا او هوا د ده د بدن نه راووته د پختۍ نه راووته پختۍ دا ولې لیسکن الیها چې دې ته سکون او آرام حاصل کړي که آدم او هوا دوانه د خاورې نه پیدا وي دومره سکون به نه وي رحم به بیا نه وي که آدم د خاورو پیدا وي هوا د ونې یا د کاڼي نه راوتې بیا به هم رحم نه وي جنس جدا و دلته ولا جنس یو که د دوانو هډوکي د دوانو وینه د دوانو رګونه د دوانو غوښې دا یو شو چې یو شوي غوښه او هډوکي چې یو شي رحم پیدا شي په خپلو بچو رحم ولې ډېري هلته غوښه او هډوکي وینه یو شوه په پردو خلکو باندې رحم نه ځکه جنس جدا شي نو د آدم نه د هغه بیبي ځکه پیدا کوي چې جنس یو شي چې سکون او آرام حاصل شي سکون دې ته وایي بهر به پریشان وي چې کور ته راشي ښځه به ورسره کینی اوبه به وله ورکړي چای به وله پخه کړي نو د ده به دماغ ټنډه شي سکون به ورته حاصل شي بهر به پریشان وي ښځه به تسلي ورکړي چې سړی دا وړه خبره ده هېڅ خبره نه د رزق مساله به کاروبار ښځه به ورته وایي چې خیر دې گزاره به کوو موږ به سپوره خو دې ته وایي سکون او چې کور ته راشي سکون او سکون والا کم کار کوي اوس چې چا باندې د غریب د ورځې ستړی شوی جنګونه جګړې پریشانۍ او لانجې د رزق او د بچو دپاره کړي چې کور ته راشي هغې په لوپټه باندې سر کلک تړلې ولې زما ځان له بلډ پریشر د 200 نه اوړېدلی دی چې ورته وایي چې راکړه د وسه مې نه کېږي اوبه راواله زه ځان له مړه کېږم کومه دی چې مړه شي ځان له مړه کېږم وایي نو دا سکون ختم شو څه سکون به حاصل شي سړی وایي چې د قبرستان ته ولې راتلم د قبرستان کې څه بلا غواړه د دې نه په دوکان کې وایي خېم ډېر خلک کورونو ته نه راځي په دوکانونو کې شپې کوي بهر شپې کوي اجرو کې کوي ټکونو کې کوي مرګرو سره کوي ولی
کور کی بلا ناست ده سکون نشته ده آرام نشته نبی علیہ السلام له الله څنګه بیبی ور کړو بیبی خدیجه چې وحی را لغ په غار کې ویری ده غوخی را پیدل داس د یاری نه ده نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام یریګه چمړ نشم بیبی و تسوی کلا والله لا يخزيك الله ابدا نه داس نه ده زما دې په الله قسم الله ته نه رسوا کوي ته نه شرمای ته مخه پکېګا نو چې خزا سکونی سکون به ورکی او چې خزا بلاشي او ارته می په سر دردي او د سړی نه ډیره پریشان اغی نو سړی ته به سکون د کم ځای نه میلاوش فلما تغشاها هم بستری وکړه خزا پټکړه معنا کورواله خزا خاوند د دې په نتیجه کې حمل پیدا شي اول کې د زنانه حمل سپکی پته متنه لګي په دو درې میاشتو کې وسره ډاډه ګرځي را ګرځي فلما اثقلت بیا درنش اتمه میاشت اومه میاشت دعاګانې دواړو کولې دلته بعضې خلک وایي دا آدم او حوا دي دا غلطه خبره ده آدم او حوا نه دي د آدم او د حوا په دغه ځای باندې خبره ختمه شوه لیسکن الیها دا اوس عام انسانان مونږه یادوي چې ښځه او خاوند کله یو بل سره یو ځای شي حمل او حمل درون شي ښځه او خاوند دعا غواړي څنګه دعا کوي له ان آتیتنا صالحا الله مونږ له روغ موټ بچی راکه صالح دلته نیک ته نه وایي په بدن روغ بچی راکه زوی راکه الک راکه چې بدن یې روغ وي اندامونه یې روغ وي مونږ به ستا ډېر شکر وباسو چې الله وله روغ رمټ بچی ورکي په اندامونه په څلور اندامه روغ وي تکړی خیستی ناجوړ نه وي نو د دې بچی کې د الله سره اوس شریکان پیدا کړي شریکان څه ته وایي شریکان دې ته وایي بیا څه وایي دا مونږ ډېر په زیارتونو غوښتلی دی دا هم په ډېرو باباګانو غوښتلی دی او دا چې دی بس نه پاتې کېدل زمونږ بچی خدا به هم د چا رحم و د چا به راباندې نظر و او د پلانکي زیارت شکرانې هم وړلې د هغې د لاسه داسې وشو الله سره پکې شریکان پیدا کړي آدم علیه السلام او حوا شرک نه دی کړی او نه په بچو کې د الله سره شریکان پیدا کړي دا د هغه بچی یا د رستنی انسانان بعضې علماو دلته یې واقعه راوړیم ده چې د آدم علیه السلام او د هوا بچی نه وو یو بچی چې پیدا شه شیطان دی بی بی هوا له راغی چې نوم ولکې د عبدالحارث حارث د شیطان نامه ده عبدالحارث دا خبره ځکه غلطه ده چې حارث نوم ته ترغیب راغلی دی په قرآن او حدیث کې راځي بهترین نوم حارث دی د شیطان خپل نوم عزازیل دی اوریجنل اصلی پیدایشی نوم د هغه عزازیل دی وروستو شیطان ابلیس دی لقبونه دی نو دا آدم علیه السلام او د هوا قصه نه ده دا د بچو قصه ده یعنی دا اوسنی بچی هم داسې کوي او ډېر بچو کې ډېر خلک داسې دي چې اول بچی غواړي اولاد چې اولاد الله ورکي بیا وایي دا د باباګانو نظر شرک پکې شروع کړي ایشرکون آیا دوی شریکی د الله سره ما لا یخلق شیئا هغه مخلوق چې ذره نشي پیدا کولی و هم یخلقون او دوی په خپله پیدا کړی شوي دي آیات کې الله رب العالمین رد شرک فی الخالقیت کوي الله سره داسې څوک شریکوي چې ذره نشي پیدا کول او دا مخلوق الله پیدا کړی دا باباګان دا خو الله پیدا کړی په خپل مخلوق دی ولا یستطیعون لهم نصرا طاقت نه لري دوی سره د مدد کولو ولا انفسهم ینصرون نه ځان سره مدد کولی شي نه مریدانو سره مدد کولی شي او نه ځان سره ځان د عذاب نه د قبر نه د مرګ نه نشي خلاصولی و ان تدعوهم الی الهدى که تاسو راغواړئ هدایت طرف ته لا یتبعوکم نو تاسو پسې نشي درتللی سواء علیکم برابر دی حال د هغوی په تاسو ادعوتموهم که تاسو یې رابلی ام انتم صامتون که چپ پاتې کیږئ یو شانتی حالت رد شرک فی الدعا که تاسو دا مړی راوغواړئ هدایت ته هدایت نه مراد لارې ته یو مړی ته ته ووایې چې راشه پیسې والا
یو مړی ته وی چې راځه پلان کې زیل دی بوزم لا یتبعوکم مړی در پسې نشي درتل ځکه مړی اوري نه مړی تا ویني نه مړی ستا خبره منلی نشي الله وی مړی تا چغې وال او چپ پاتې کېدل یو شی دی لکه څنګه چې د مړی نه چپې سناوري نو که ډېرې چغې ورته اووې اووې مړی سناوري ان الذين تدعون یقینا هغه کسان چې تاسو هغوی ته چغې وهئ د حاجتونو دپاره من دون الله د الله نه سوا عباد امثالکم بندگان دي ستاسو په شانتې محتاجه فادعوهم هغوی ته چغې ووهئ فليستجیبوا لکم هغوی دي پوره کړي ستاسو یو حاجت او ضرورت ان کنتم صادقین که چرته تاسو رښتیا وایئ دا آیاتونه ګوره د اولیاءو په باره کې دي د بوتانو په باره کې نه دي هغه مړي چې کوم په قبرونو کې پراته دي الله و ان الذين تدعون تاسو چې کوم مړو ته آواز کوئ ستاسو په شانتي بندگان دي تم انسان یې هغه انسان تم بنده هغه بنده دي تم محتاج هغه محتاج دي تا باندې مرګ راځي هغه مړ شوی دي فدعوهم چغی و تاوها اوها فلیستجیبو لکم اجد تینشی پورا کولی آواز ناوری علهم ارجلن آیا دوی خپیشتا دی یمشون بها او خپی خوشتا دی یمشون بها تلل پاغی کولیشی نا ام لهم ایدن آیا لاسونشتا آوشتا یبتشون بها سشی پی تنگولیشی نا ام لهم اعینن ایا دوی سترګې شته دی او شته یبصرون بها لیدل پې کولی شي نه ام لهم اذان ایا دوی غوږونه شته او یسمعون بها اورېدل پې کولی شي که نشي کولی نشي کولی قل ادعوا شرکاءکم ورته ووایا راوغواړئ شرکاءکم خپل خدایان زما د ضرر زما د نقصان د پاره ثم کیدونی بیا ما ته یو تدبیر یو پلان یو چل جوړ کړئ یو پروګرام فلا تنظرون ما له اس مهلت او ټیم مرا کوئ پایات کې رد د شرک فی تصرف واکدار صرف الله دی ستاسو په دې زیارتونو قبرونو کې چې کوم مړي پراته دي مزاراتو کې خپېشته دی او خپې خوشته خپېشته ګورئ خو مزل پی کولیش نشی کولی زکه مړ دی د مړی خپېشتا خو مزل نشی کولی لاسونهشتا او لاس خوشتا یبتشونه بها څشی ټینګولیش نه خپل لاس نشی ټینګولی راغورځیږي سترګېشتا او سترګېشتا لیدل کوي نه د مړی سترګې کولاوي ته به چې ماته ګوري و تراهم ینظرون الیک وهم لا یبصرون ته به چې ماته ګوري او تو ته نه ښکاري کولاوي کولاوي سترګې او سو ته نه ښکاري غوگون اشتا و غوگون خوشتا خو اوریدل پی نکی نو الله فرمایی قولی دعو شرکا اکم دوی رال نبی علیہ السلام تاوی چی زمانگ دا اولیاو دی دیر اگستاخی وکڑا مڑی دیو تاویلی و دادی ویل سناوری و سنشکاولی وری گا گوری با دسرا قولی دعو شرکا اکم ورشی لاسم خلاس خپلو طول خدایانو باباگانو پیرانو غوثانو قطبانو تا آوازو کئی او زما خلاف یو چل جوړ کئ زما د وجلو زما د ختمولو زما د بیزتی زما د هلاکت یو تدبیر جوړ کئ فلا تنظرون مهلت مرا کوئ ټیم سیکنډ صبر راته مکوئ لاسم کلاس ان ولی الله یقینا بچ کون کې زما الله د الذي هغه الله نزل الكتاب چې قران نازل کړی دی وهو يتولى الصالحين او الله بچ کئ نیکانو لرا نو دوی رااله چې دومره ډاډه خبرې کې چې د ټولو مړو دې لاس را خلاصي ماله دې ضرر راکړي ماله دې نقصان راکړي نو ستا ملګری څوک دی تا به څوک بچ کوي څوک د سره ولاړ دی په شا دې څوک ولاړ دی ان ولی الله بچ کوونکی زما صرف الله دی زما په شا باندې الله ولاړ دی چې قرآن نازل کړی دی الله د هر نیک انسان دوست دی هر نیک عمل انسان ولی الله دی د الله دوست دی والذين تدعون من دونه اغا کسان چې تاسو ته چغې وهئ د مدد د حاجتونو د الله نه سوا لا یستطيعون نصرکم هغوی طاقت نه لري چې تاسو سره مدد وکړي ولا انفسهم ینصرون او ځان سره مدد نشي کولی رد شرک فی الدعاء نور
تاسو چې کوم مړو ته آوازونه کوئ چې راورسئ او رامدد شي او خلاص مې کوي او لاس راواچوي تا سره مدد نشي کولی ځان سره یې نشي کولی و ان تدعوهم الی الهدى که تیرا غواړي هدایت طرف ته د خیر طرف ته لا یسمعو اوري نه نو مړ دي و تراهم ینظرون الیک ته به ګورې چې تا ته به ګوري سترګې کلاوې دي د مړي و هم لا یبصرون خو لیدل نه کوي مړي ته تا آوازونه وکړه چې راشه ډوډۍ وخوره راشه پیسې والا راشه پلانکي ځای له ځو خبرې نه اوري او ته به وایې چې ما ته ګوري سترګې کلاوې دي خو لیدل نه کوي سترګو کې د لیدلو طاقت نشته خذ العفو واخل ما فيك وامر بالعرف امر کو په نیکۍ واعرض عن الجاهلين مخ واړه د ناپوه خلکو اوس چې کله ته باباګان ډېر یادې اولیا زیارتونه نو مخالفت شروع شي جنګونه جوړ شي لانجې خلک وایي د اولیاو ګستاخي وکړه د زیارتونو ګستاخي وکړه باباګان نه مني نو په داسې وخت کې به خلک معاف کوي دا داعي ته ادب دی چې زیارتونه باباګان دې ولا یاد کړه دا خلک معاف کړه کنزلې به کوي معاف کړه ګزارونه به کوي معاف کړه بې عزتي به دله کوي معاف کړه د نیکۍ امر کوه خذ العفو خذ العفو دا معنا ده معافي واله په لاس کې ګرځوه معافي چې چا کنزلې کولې په معافۍ وله چې چا بدې ردې ویلې معافي ورغورځوه چې چا سپکې خبرې کولې وته معاف چې چا بد الفاظ ویلې وته معاف د دې معافۍ نه عادت جوړ کړه عادت خوی ته جوړ کړه په خپل خوی کې معافي شامله کړه خلک معاف کوه بخنه کوه و اما ینزغنک من الشیطان نزغ که در ورسې تا ته د شیطان د طرف نه نزغ سو وسوسه فاستعذ بالله پناهی غواړه په الله باندې انه سمیع علیم الله هر څه اوري په هر څه باندې پوی دی کله نا کله شیطان سړی ته وسوسه واچي ته قرآن بیانې درس کې هغه سړی کنزلې کوي بدې ردې وایي نو شیطان سړی ته وسوسه وراچي راوچتی کی ویس کندی و تاوی ولی تس کمزور ہے ورو دانگا پی گزار ولا ورکا دا خلا ولا بندکا دا کنزل جوابی پو سک باندی ورکا نو داعی جنگ بنکے جگڑ بنکے لاس بنا چے بدی ردی بنوے دا دا شیطان وسوس دا دا دعوت دسی میدان دے چے دعوت کوا و خلق ماف کوا نرم میدان دے اعوذ باللہ بوئے چو غصہ در اللہ پا دعوت کی چا پا قار کلی نو سبا کی فستعز باللہ اعوذ باللہ ہوئے اوبا وسکا کینا طبیعت ٹنڈا کا اعوذ باللہ ہوئے ان اللذین اتقو یقینا اغا کسان چیری گید اللہ نا اذا مسهم طائف من الشیطان کل چو دیتا ورسی گی وسوسد شیطان تذکرو اللہ را یاد کی فا اذا هم مبشرون نو دوی اخیاران اولیدون کشی مؤمن ته د شیطان وسوسه را رسیږي طائف ستوي وسوسه به پیرازي شیطان به راوچت کی په قارایي غصه بدل درولي او تذکروا الله را یاد کا اعوذ بالله هو یا تذکروا د الله عذابونه را یاد کا فاذا هم مبشرون نو دوی ته ارسخ کاری خکاره کېدل معنا او خیاران مؤمن ډیر خیاري جنگ نه کوي جګړه نه کوي لاس نه چي په جنگ جګړه په لاس چولو دعوت خرابي بیا دعوت نشي کولی و اخوانهم اورونه د دوی شیطانانو یمدونهم راکاږي دوی لره فلغی په سرکشی کې ثم لا یقصرون او په دې کې هیڅ کمی نه کوي د دوی شیطانانو چې کمرونه دي دوی لره راکاږي په سرکشۍ کې مؤمن سرکشۍ ته راغواړي هغوی په دې کې کمی نه کوي کوتاهي نه کوي شپه ورځ لګیا دی شیطان چوټي نه کوي شیطان نه جوړه کیږي نه شیطان خوب نه کوي شیطان دا نه وایي چې نن به دمه وکړم شپه ورځ لګیا خپل کار جاری ساتي و اذا لم تأتهم بآية کله چې ته نه راوړې دوی ته یو معجزه هغه معجزه چې دوی غواړي نو قالو دوی به ویلې لولا اجتبیتها ولې دې نه جوړوله دا معجزه د ځان نه قل ورته ووایه انما اتبع ما یوحى الی زه روان یم د هغې پسې د څه چې ما ته وحی کیږي من ربي زما د رب د طرف نه هذا بصائر دا قرآن د پوهې خبرې دي من ربکم ستاسو د رب د طرف نه و هدن و رحمه هدایت ته او رحمت ته لقوم یؤمنون دا قوم د پاره چې ایمان لري الله رب العالمین په دې آیات کې فرمایي چې کله د مشرکانو ته معجزه را نوړي د نبی علیه السلام معجزې خو ډېرې وي
خو اغه معجزه چې دوی غواړي لکه دا مکه غرونه دي د سروشي استاد د سروزه رکور شي دلته دی نیرونه روان شي باغونه دی ولګي ګدا دی او شغه دی دس معجزه چې تن راوړي دوی سوې لولچ تبعته د ځان نه جوړه کنه د دوی د خیال له چې د پیغمبر معجزه جوړي او د په اختیار کې دي نه پیغمبر معجزه جوړولې شنه د پیغمبر په اختیار کې د پیغمبر یو کار دی د وحی تابعدار دی وحی پس روان دی سچ وته الله وای هذا بصائر دا قران د پوی خبرې دي کنه دا قران معجزه ده دا عقل مندي خبرې پکې دي هدایت ته پکې و اذا قرئ القران کله چې لستل کېږي قران فاستمعوا له وکذا یغیتا وانشتوا چوب شي لعلكم ترحمون د دې لپاره چې پتا شو د الله رحم وشي دا د قران ادب دي قران چې بیانې کې غوږ به تکذی چوب کېږي با خبرې بنه کې اخوا دی خوا گوتی با پسکی نوی اخوا دی خوا با نگوری بس طول زده او سترگی با قرآن تا متوجی نو بید اللہ رحمتون نازلیگی پا انسان بند دا آیات دا دیر و صحابون نقل دی چه دا پا دی بارا که نازل شوی چه منگ با پا منزک دیو بل سر خبری کولی اللہ آیات راولیگی چه قرآن تا غکی دی خبری مکولی یو بل باندې مم سلامونه کول الله آیات راولېږي سلامونه مکوي قران ته وکی دي د جمعې خطبه په باره کې مده جمعې خطبه اختر خطبه فرض ده خبرې پکې مکوي خطبه ته وکی دي بعضی خلک د ناپوی د وجه نه غوي دا وای چې قران لستل کېږي غوغه ته کې دي سوره فاتحه امام په سیمه وایا چې امام لګیا دي مقتدی د فاتحه نه وای ولی چې قران لستل کېږي غوغه ته کې دي وای ته چپ شه امدا آیاتو په نبی علیہ السلام نازل شوه او هغه دی امت ته ویل چې لا صلات الا بفاتحه الكتاب چې فاتحه دی ونه ویل کته امام کته مقتدی کته په جمع منس کې کته ځان لمس کې منس دینه کیږي امام بم سوره فاتحه وای مقتدی بهم وای دا آیات پر رسول الله علیه السلام نازل شوه دي او هغه امت ته فرمایلی دی چې لا صلات الا بفاتحه الكتاب په دې آیات صحابه خپویدل دا آیات او هغه به امام په فاتحه ویل عمر رضی الله عنه اغنا چا ته پوس کړه واغه ویلی وایا ابو هريره خپل شاگرد ته ویل اقرا بها في نفسك ځان سره پټه پټه وایا نو غلطه معنا به د آیات نه سړی نه علی آیات د فاتحه د رد د پاره نه دی راغلی اصل شان نزول د سلام کلام او د خطبه په باره کې دی او قرئ القران ویل چې کله باقی قران شروع شي عام قران چې شروع شي مونږ هم دا وایو چې غوږ ته کېده امام ولد دوالین چې خلاص ک او سورته شروع ک نو بیا به ته غوږ کېدی او فاتحه د دې آیات نه مستثنا ده الله ویل دی غوږ کېدی خو فاتحه پکې وایي نبی علیہ السلام په حدیث کې واضح فرمایلی لا تفعلوا الا بام الكتاب نور قرات مکه وی صرف سوره فاتحه وایي هغه مستثنا کړی ده خاص کړی ده چې هغه را پس وایي باقی بحث او تفصیل موږ په سوره فاتحه په اخره کې ویلو واذكر ربك يا ذا وقف الرب في نفسك فخفل زلك تضرعا بعجزي وخيفة أو بيرا ودون الجهر أو كتد جهر أجت أوازنا من القول بخبرك بالغدو سبا والأصال أو بيغا ولا تكن من الغافلين أو مكي قدنا خبرنا بل أدب أغداده چ الله به یادې خو په زړه کې زړه دا معنا نه چې بس زړه د جبې او زړه لار به وي خو په عجزۍ وخیفتن او په پټه کم ذکر چې په پټه کېږي د دې اثر ډېری او په دې کې توجه ډېری اخلاص پکې ډېری د جهر نه ښکته شه جهر دې ته چغې پکې مو لک ښکته شه سبا او بیګا دا مطلب هر وخت الله یادوه غافله د ځان نه مه جوړوه غفلت څه ته وایي چې انسان ذکر نه کوي ان الذين عند ربك اغه کسان چې د الله سره دي د الله په نس چې څوک دی لا یستكبرون عن عبادته اغه تکبر نه کوي ځان لوی نه ګڼي د الله د بندګۍ نه ويسبحونه د الله پاکي بیانوي وله يسجدون والله تسجدي لګي کم ملائک چې د الله سره دي اغه کې کبر نشته د الله د بندګۍ نه ځان غټ نه ګڼي چې موږ به بندګۍ نه کوو سجده هم کوي د الله پاکي بیانوي الله ته هر وخت رکوګانې کوي حدیث کې راځي په اسمان کې د څلورو ګوتو مرزه نشته څلورو ګوتو مروزګار او خالی ځای نشته ټول اسمان ډک دی
ملائک پا کی سوک پا رکو دی سوک پا قیام دی سوک پا سجدہ دی سوک پا ذکر دی سوک پا تلاوت لگیا دی. آیات کی سجدہ دا السجدہ دا قرآن کریم اولنی سجدہ دارالا دا سجدی احکام سی. بعض علماء دا وی چی دا سجدہ فرضی ذکر پا اکثر آیاتونو کی وسجدو وسجدو امر راغلے دی نو دا پا امتی بانی فرض دا خو صحیح خبر دا دا چې کول د دې فرض نه دی. فرض دی ته وایي چې د پرې غوستله ګناهګار بشي که دا سجده د قرآن څوک ونه کې ګناهګاریږي نه کول یې غوره دی سنت دی افضل دی خو که دې ونه کړله ګناهګار به نه یي. دلیل عمر رضی الله عنه په منبر باندې د سجدې آیات ولسته په منبر نو چې په منبر ولاړې لاندې به څومره صحابه ناست نو منبر نه راکوش او سجده وکړه او خلکو ته ویل سجده وکړه. بل جمعه بیا یې امغ آیات ولستو نو خلکو ځان دسې برابر کړه چې سجده کو نو ده ورته ویل مه کوئ سجده فرض نه ده. خلک یې په دې مسله پوه کړه چې کله ناکله به داسې موقع راځي چې ته به سجدې ته ساز نه شي که دې ونه کړه ګناهګار بنې. نو زموږ عوام مسلمانان یو بله خطایي او غلطي کوي. قرآن شریف تلاوت چې کوي دا ټولې سجدې ځان ته جمع کړي نو چې کله آخرې ته ورسېږي او قرآن ختم کړي نو بیا ټولې پنځلس یا څوارلس سجدې کوي. دا خطایي ده. د دې قضایي نشته. کول یې غوره دي کول یې سنت دي په کولو کې اجر دی خو کله ناکله که دې پرېغوستله ګناهګار بنې قضایي نشته. موږ دا نه وایو چې مې کوه خو په نه کولو به ته ګناهګار نه یې ځکه ته چې چاته وایې چې ګناهګارېږي دلیل غواړي او دلیل په دې باندې نشته. ټوټل سجدې ویم هغه دعا لرازم انشاءالله دعاګانې شته. د ټوټل سجدې د قرآن کریم پنځلس دي. څو دي؟ پنځلس. په سورت حج کې دوه راغلي دي. د سورت حج فضیلت هم دا دی حدیث د ترمذی کې راځي چې دې کې دوه سجدې دي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې نه څوارلس سجدې دي. داغه خبره کمزورې ده ځکه کمزورې ده چې حدیث کې راځي سورت حج کې دوه دي. هغه یوه مني یوه مني بله نه مني. او فضلت حج علی سجدتین سورت حج ته الله فضیلت د دوه سجدو د وجه نه ورکړی دی. اوس به راشو دعا ته. په دې کې به سړی کمه دعا وایي. په حدیثو کې مختلفې دعاګانې راغلي دي. یوه دعا سجد وجهیه للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. ده يو دعاء. دوما دعاء أغسدا تسويل إذا كنم دوين اللهم اللهم اكتب لي بها أجرا وضع عني بها وزرا واجعل لي زخرا واجعلها لي عندك زخرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. دا بلا دعا وزدا دعا غاني كده چاز دني سبب كيوي سبحان ربي العلا بكيوي زكدا خو مستحب دعا غاني. سجده ده تلاوت په چا لازم ده چې چا اویله په اغم لازم ده او چې چا واوریدله په اغم لازم ده. یو سړی دی د اوریدلو نیت هم نشته په لاره روان دی لږ سپیکر نه واوریده د ریډیو نه واوریده د موبایل نه واوریدله هم به سجده کوي. د کولو طریقې څه ده د سجده تو تلاوت؟ د دې لپاره نیت نشته چې ته به تکبیر تحریمه لاسونه به اوچته. د دې لپاره الله اکبر هم نشته دی. که په مانځه کې دې ویله نو بیا به د ښکته کېدلو الله اکبر به کې. په مانځه کې چې ولاړې نو بیا چې ښکته کېږي هغه د ښکته کېدو الله اکبر دی. خو لکه اوس چې موږ پاسېږو الله اکبر ولا نشته. ډایرکټ به الله ته په سجده پرېوځي سبحان ربي العلی درې ځله څلور ځله پنځه ځله څونه چې دې خوښه وه یا دغه دعاګانې به وي راوچت به شي بیا سلام ګرځول هم نشته. د دې نه پس ته بیا سلام نشته. سجده د تلاوت غوره دا ده چې په اودس کې وکي خو بی اودس هم کیږي. ولی نبی علیه السلام سورت نجم مشرکانو ته لوسته. په سورت نجم کې سجده ده. نبی علیه السلام هم وکړه مشرکانو هم وکړه. نو مشرکانو خو اودس نه کو نه اودس پیژنده او نه په اودس کې ګرځېدل. نو اودس ولا شرط نه دی. اودس غوره دی
مومن چې تلاوت تناست او دس بیوی او کله پلار روان او د آیات ته ووري دا او دس بدینی ډایرکټ سجده ولګ پدې کې غوره طریقه دای چې ته ډایرکټ سجده ولګې ټیم پکې مالا ځکه الله سجده فرمایلی نو سجده پکاري نو دا اولنۍ سجده ده د قران کریم سجده ولګوي او دا غې نه پس په بیا سوره انفال شروع نه نه وخت نشته مکروه وخت هر وخت کې کیږي سجده